د سمندر لاري د نړۍ د توکو د لیږد لیګ 15 کیلومتره بوختلار تیرونه کابو وسه وکړول چې په لسګونه به سرپرست ماشومان هم پکې شامل وو لدې لاري تیر شوې دي وګوي په بادي بیړۍ کې سفر کوي د کډوالو په شمیر کې زیاتوالی سیاسي بحثونه رامنځته کړي دي د بریتانیا لومړي وزیر بورز جانسن د اقدام ژمنه کړې خو کم معلوماتي شریک کړي دي د هغوی مخه باید ونیسو له فرانسې سره کار کوو کانال ته د داخلي دو په نقطه کې د هغوی مخه باید ونیسو دوی مونږ باید شته قانوني چوکاټ ته وګورو ټول هغه قانوني موارد چې یو غیر قانوني مهاجر دلته د پاتې کېدو لپاره لري بریتانیا په وروستیو ورځو کې پوځي بیړۍ او کشفي الوتکه د انګلستان کانال ته استولې ده دا ډېره روښانه ده چې مونږ په خپل سرحد کې مشکل نه لرو هغه خوندي نه دی او د کانال په دواړو غاړو او همدارنګه په خپل کانال کې غیر قانوني فعالیتونه کیږي خو دا روښانه نه ده چې کوم رول به ولوبوي مدافع وکیلان وایي په زور د بریتانیا له اوبو څخه د کډوالو د بیړیو ستنول به ګڼ شمیر نړیوال او د اوبو قوانین تر پښو لاندې کړي تاسو نشئ کولای خلک په شا وتنبوي هغوی له مخکې راتګ څخه منع کړی او دا هیله ولري چې غرق نشي ځکه یو شمېر کسان به غرق کیږي او دا په بشپړ ډول د نه منلو وړ ده تاسو نشئ کولای د فرانسې له هوکړې پرته هغوی د فرانسې اوبو ته داخل کړی د سمندر د نړیوالو قوانینو له مخې ټول بیړۍ مکلف دي چې په سمندر کې د کډوالو په ګډون له کړکې سره د مخو بیړۍ مرسته وکړي د سمندري ځواک کارونه کولای شي ناوړه عواقب ولري د اروپای ټولنې د قوانینو له مخې کډوال باید په غیواد کې پناه وغواړي چې لومړی پکې داخليږي او بریتانیا په سلګونه کډوال بیرته خپل اروپایي ګاونډیو ته استولې دي خو کله چې بریتانیا د روان کال په پای کې بریگزټ بشپړ کړي دا قانون نور د عملی کېدو وړ نه دی د بریتانیا حکومت وايي په ټول کانال کې باید د کډوالو مسیر بند شي څو په سمندر کې د تراژیدي مخه ونیول شي له سیاسي پلوه د هغه قوي مسایل دي چې نوی حکومت له بریگزټ وروسته د خپل سرحداتو د کنټرول په هدف کوي سمیع الله جلال زای د امریکا غږ